او ته به لاړ شي او بنګله به دې پاتې شي او ته به مړ یې ستا ټیک ټاک یې به خلک ګوري ستا ناچ ګانې به خلک ګوري مه مړ کېږه داسې چې دا خلک پټ پټ خاندي چې شکر دی چې مړ شو بن کتلی دی خلق خوشحاله چې مړی خو هومره چې څوک تاب در پسې وکا ممار شه او ملړم شه چې په مرګ دې څوک زړه ښه کا ته چې پیدا شوې تا جړل خلکو خندل داسې مړ شه چې ته خاندې او خلک جاړي بڑا خلق دی تنگو داسې وایي که نه لارې تنګه کړې وه اوس به دې زامنو ته سوال وکړو دا لار خو به لږه کولاو وکړي که نه جومات کې تی خلق تنګو بازار کې تی خلق تنګو انسان مړ کېږي کردار نه مړ کېږي سړی هغه سړی دی چې په کردار شي سړی اسی پتن باندې به سکه چې چینار شي سړی او چې د دین په شمع سر نه شیندي نو دینا خده چې مردار شي سړی کردار پکار دے آد ابو بکر صدیق دے کردار پکار دے آد قتادہ بن نعمان دے کدا کردار پکار دے آد بلال حبشی دے حیا پکار دا آد بی بی فاطمہ دا خولہ سودا خدیجت الکبرى دا چاد استیجنو تا وخیجا والے چادر لد سر لصادر کسکا ننکستا تصویر دا صابن پا پیکٹ خرسیگی اے خورے زخپکیگم ننکستا تصویر پسائن بورڈ باندے لگے دلے دے خلق تماشی کئی زخپکیگم ننکتا دا ٹک ٹاکو پسورت کے پدیستی جنو باندے گڑی کے لگے آئے اے دا خلقو دا پارا دا بدنظرائی حلاکت اسباب دی جوڑ کڑی دی زخپکیگم اے اللہ خپکی گی محمد الرسول اللہ بخپشی کلا ایتا چی منس کے دے سڑی غنتے بنکے تاسو چی کور تلار شئی دا خبر یاغا خور و مور و لور تا ورسوئی سوال در تکوم دا دا بے حیائی سیلاب بمنگ برباد کی دے فحاشی منگنا اللہ خپکڑے دے دے بد نظری زمنگ دا اعمالونا حسن ختم کڑے دے تب دے سڑی خونتی منز نکے غگنو لبگوتی نوڑی اسی بدا چل کے تب دا غگنتی روکو نکے استاد حیا فکر دے تب دا غگنتی سجدہ نکے استاد حیا فکر دے استاد کفن کپڑی سیوادی استاد حیا فکر دے تب صفا مروا کی منڈی نواہی استاد حیا فکر دے دا چی قبر کی خخی کی اوکو رہی ورطا خلق صادری تاو کی استاد حیا فکر دے استاد پا جنازہ باندی دومر جنگلہ لگا ولی دا استاد حیا فکر دے چستا پا من وجود باندے دچا نظر نہ لگی یا رب کائنات پا قبر کے دننا پا کفن کی مستا سر سر دور نمانی چا دی سٹیجونو تا وخیجا ولی چا دا سید بی حیائی پا دل دل کی ڈوب گڑی زچ دل تکینم زڑکی میں درد پیدا شی چی اللہ وخرا سرا کم دے اللہ کار دیر دے اللہ اغا الفاظ راکا اغا درد رات نصیب کا چی دا دے خپلو مسلمانان دا دے خپل خور دا دے مور اصلاح کم اللہ بیتا دا بی بی فاطمہ حیا بیان کم اے خور واورا اے مور واورا سوال در تکو ماں بی بی فاطمہ دا پرتوک پا کپڑا باندے بلا کپڑا تاو کڑی وا چاور تاویل داولے چیز ما دا پرتوک پا کپڑا باندے دا غیر نارینا نظرو نہ لگی اے کم فاطمہ دا حسن حسین مور فاطمہ دا علی شیر خدا بی بی فاطمہ دا محمد
सरदार फातिमा लगटे मिलाउशी उगोरे आगा तारीख मुतालिया कई कदा जमन मुआशरा द मंग नाकामी